اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم تسلی ملاو شو د خلکو په کفر باندې چیرې دا غم مکه او د خلک کافر ته دعوت پیش کو بس کافی دې سپکه سپوري وي بس داغه د پاره ډیر زیات پټنشن کې شي ته خفه شي د خلک ما سره سکی ته تلاوت او عبادت کوه دی وته وي اوس کله کله بتا څوک نه پریدي نبی علیہ السلام ته او خامخا به د لمن نه راکاږي پریدي بدنه چې صبر وکړه ډیبیټ سره کوم مناظره سره کوم صبر وکړه جنگ سره کوم الله فرمایي جنگونه او بدوق قسم دي جنگونه بدوق ته داسونه کې پیغمبر چې تاسو څوک پتون وي او تاسو څوک چیلنجونه درکې تاسو سره څوک مناظره کوي ته بس تور چوته کې دا دین اسلام د توري شي نه دی دا په توري په زور باندې هغه را رسیدلې او نه د توري زور هغه معیاري دا خبر دا خو د مینې محبت شی دی او د خپل خوښ شی دی الله پرې خیر فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر چا خو کافر دي چا خو بس ایمان دراوړي بیا ته ورسته وای چې نه حکیم ذات چاله د کفر ترغیب نه ورکړي کفر چې څوک کې هغه لپاره دا نقصان دی په صورت کهف کې تیر شي نو اوس جګړه کې تاسو سره څوک کوي نو یا به داخلي جګړه کوي او یا به د لاس جګړه کوي د لاس دا جګړه دا ډیر ظلم دی د لاس جګړه سره څوک کوي خیر ته بیا گزار کوا که توري جګړه څوک کوي ته سره تاسو خلاف سره پالیسي خلاف څوک را پاسي بیا دا سره په تور جنگ کوا او اسی به بچا سره په تور جنگ نه کې صرف داخلي جنگ دی یا سره ته وي د دې طریقه دا چې ته د هغه سره بیا د دلیل په بنیاد باندې په خشان سره د اخلاق په دایره کې دنه د هغه سره بحث وکړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باقاعده مناظره شوي د نجران نه د عیسایان وفد راغلی موږ په سورۃ آل عمران کې ویلو چې اویا اتیا آیتونه مبارکه سره په مناظره کې نازل شوي الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم سورۃ آل عمران کولو کې دغه زینه مناظره شروع شوه د نبی علیہ السلام د عیسایان وفد چې راغلی د نجران نه سلوي علما دغه سره مناظره شوه ټول پړ کړ او اخري د نبی کریم صلی الله علیه وسلم الفاظ سو یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم راځي چې زما واست کوم یو کلمه د پاغه متحد شو چې تم چې لا اله الا الله زم چې لا اله په دې متفق شو کنه وایي په ډیفرنسز به یو طرف ته کې دي اختلافي مسائل به یو طرف ته کې دي کوم چې اتفاقی مسله د پاغه به عمل عیسایان ته چیلنج ورکړي نبی علیہ السلام تعالوا یا اهل الكتاب دومره اخلاق دي نبی علیہ السلام مناظره دا او هغه اتیا آیتونه مبارکه او ته پیش کړو دي ظالمانو نه منل او په هر آیت کې پړ کړ د دلایل ورکړو نبی علیہ السلام دونه اتیا دلایل چې نبی علیہ السلام پیش کړ چې بهم نه منله اخره کې ته بیا خطرناک خبره ورازه او بل کار وکړه ته په حق دی بیا نه منله ته په حق کې زه په حق یم تاسو خپل راشه خپل خاندان راولې او زه د خپل خاندان فاطمه حضرت علي حضرت حسن او حضرت حسین براولما او د دې کعبه د پردې بونیسو بیت الله شریف دلته بلار شو دې د پردې بونیسو او بیا الله ته خدای چې څوک نه حق دي تباہ او برباد کیسته د نجران عیسایانو تخدید آیو ته ویلو په سورۃ آل عمران تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل راځي چې بیا ثم نبتهل بیا به مباهله او یو بل د بخیری فنجعل لعنه الله على الظالمين على الكافرين على المشركين بیا به وایي چې مشرک او کافر او زنديق او پناه حق باندې سوق کې الله تبو چې تباک بیا سره ټینګ نشو د اخیرونو او تخدید دا پته وته حضور الله صلی الله علیه وسلم په حق باندې ځکه دلایل چې کوم پیش کړو هغه ډیر ناشنا و د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کدا خلک تاسو را چې ته مناظره کوي نو تاسو سره په خشان مناظره کوه دغه مناظره نه د نن سبا چې مونږ کوو چې یو بل دین اسلام نه خارجو دغه مناظره نه چې هغه باندې مونږ مسلمانان خپل منځ کې لګي د پسې مونږ کې د پسې مونږ نه کی او د سره د یو بل رازونه هغه پاش کړ د یو بل کورونه ته نه وته دا حرام او ناروا مناظره دي خو دین اسلام سره تعلق نشته دا ټول څوک د مسلک لپاره لګي دي د مکتب لپاره لګي دي د پټه لپاره لګي دي دا خدای مناظره دین اسلام سره تعلق نشته وایي تاسو بحثونه یاد میواز د مولیانو نه تاسو بحثونه مګ ناروا بحثونه او روا بحثونه نه تاسو چې په سیاست کې کوم بحثونه کوي دا جایز دي د خلکو غیبتونه چې کوي د خلکو پسې سپکه سپوري وای او د خلکو چې کوم پرایویټ ویډیوز یغه څه کوي دا پبلش کوي دا حرام کارونه تاسو هم غلط دي دا مشران هم غلط دي ور یاد وو ساتي دا مثلا دغه وفد د نجران د خبره چې نبی رسول الله زې په ځای مناظرې شوې نجران والا نبی رسول الله اوس د مدینه منوره کې ما یو کس ما سره نو سپین لباس او سپین کې اثر نه وګړم په مسجد نبوي بالکل روزه تراسه مخامخ ناس نږدې دن ناغ کم ځای باندې چترې په مسجد کې دن لګېدلې موږ پکې ناستو پای کې ځای یو کس سره ناس ډېر سم ملکو ډېر خوش اخلاق او ما دې د کم ځای وزن نجران یم نو ما ته مې د کم مسلک سره کم مسلک فالو کې استاد د عبادت او مې عجیب زه اسماعیلی فرقه والے چې یګانو یو فرقه ده اسماعیلی فرقه هغه وال نجران پسې خبر را یاد شو ولا تجادل الله جل شانو دغه دمانه خبره کې سوی ولا تجادلوا اهل الكتاب ولا تجادلوا پیغمبر ته جګړه مکوا بحث مکوا اهل الكتاب د چا سره د اهل کتاب سره يهوديان سره الا بالتي هي احسن فاغه طریقه کوي الا هي احسن دام سپرلیټیو ډیګری ده د ټولو نه خسته طریقه ګورو په خلکو سره بحث مباحثه کوي منزل او دا غیبتونه او دا بیزته به چانه کې دلیل به پیش الله فرمایي ک بیا
خبره د بحث نه وته او تا باندې چې الله اسود کو نو الا الذين ظلموا منهم پدې کې چې ظلم وکړه کنه بیا د خلاف تور چودا سچ وکړه د زیاته کوي تاسو نه بیا د خلاف تور چودا کا د څه باندې کې چې هغه ته په تور باندې وته ته خان دا د دین اسلام طریقه نه ده وایي دا هر یو څه الله جل شانو یو طریقه خو